السلام علیکم دوستان زم شزاتا سګور الباب لرننګ سبب ملګرو مې لرم چې خبره خوشاله وي کور دنیا په هر ګډ کې الله خوشاله ساته دوستانو نننې فرمایش دو شیرمان د شیرمان مرګري فرمایش ته سزا يم داسې سجانان داسې دی راځي دوستانو چې دا مونږه په پست پوزیشن کې کړه او سرنامه وو او ما سره ناسې زما خوږ مرګري طارق زمان نو هغه به را سره کړه وایو او سرنامه د هغې نه بعد به مونږه راځو ډایرک سلو موشن ته سرنامه او کړه سره د پیښو تاسو واورېدلو اوس مونږه راشو بیا ډایرک سلو موشن ته د دې آزاد کټنه مونږ غو بیر وی د تاسو ته پته رېدم دوستانو دا رېدم چې کوم نه بغیر شاباز نه غږی بار درې رېدم ما په نورو ویډیوګانو کې چې په کوم په دې رېدم کې کومې ګانې راغلي په آی کې دا رېدم ما سلو موشن کې غوړم نه اوس په بیا وګورم صحیح دا ریدم شو یو ساده شو یو داري یو داري دا دوستانو دا زیات تر مرګري خبره کوي شیر او ساز دا پر پکې څنګه وځي صحیح ده د دې په باره کې زما چینل کې پلی لیست کې رباب سرګم چې ورته ما کوم لیکلي دي نه رباب سرګم ورته وشه ای کې ویډیوګانې ما ورکړلي دي چې دا تار له به اشاره څنګه ورکې او پر به څنګه وځي نو کوم کوم مرګري دا پر نشي استې مطلب دا دری بارہ کے ال تکی ویڈیو گا نشتے نو اغا او گوری پاغی ریاسلو کو امید دے چی انشاء اللہ دا برابر شی خا دا خیری دمو او کٹ ورتا منگو واغستو سرنامہ شروع شوا سزیم آزاد کٹا کے دری ٹکونو رہا لے سیدا سزیم داسی سزیم داسی دیگه دو ٹکو مطلب سزیم داسی دا دورا شو سزیم داسی
سجانان داسی دے مطلب پدی کی ٹکونو ٹول حساب کی سالور را لفرا دوار دی اڑمبائی مرگری دی آدھا دوار دی بری دی سزیم داسی سجانان داسی دے سزیم داسی سجانان داسی دے مرګر کو دی کی تاسو آزاد زلو سره علی نه اوم ټیک راځي او کو سره نه علی دی دغه څه غبون اوم ټیک راځي مطلب س زیم داسې سجانان داسې دے دم ټیک ته او کدا سی اخلي س زیم داسې سجانان داسې دے صحیح دی ښا جلا جلا دا دی کی دو ٹکون رال آزاد بم کی دو ٹکون رال او دی کی بند بم کی یو ٹکرالی جڑا جڑا دا بس گزران دا سی دے جڑا جڑا دا بس گز بس او گز بس گزران دا سی دے جڑا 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 دا بس گزران دا سی دے سزیم داسی سجانان داسی دے سزیم داسی سجانان داسی دے جڑا جڑا دا بس گزران داسی دے جڑا جڑا دا بس گزران داسی دے سزیم داسی سجانان داسی دے دا پدی دا وانی سرنامه خلاص شو ها اوس آسان پیستی لا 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 ما پدا لا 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 دا دوستی پړم بیس دکو لا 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 یو سټیف شو لا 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 بیا دا دوستی پوشو دا درم مطلب ما غاري غاما ما غاري غاما اوس اخري ستيم ري غاري سا پیس مرګرو دبل اوس ورپسې کړه شروع شو دبل په لمسا دا سیکلی را سره ایدا دبل په لمسا آزاد بم کې دوه ټکونه په بند بم کې یو ټکو په دې پرده کې دوه ټکونه دبل په لمسا دبل په لمسا دا سیکلی بیا دبل پولم سا داسی دبل پولم سا داسی کلی را سارا بیا دبل پولم سا داسی کلی را سارا سلو موشن کی خواه داسی کلی را سارا یو پیرا بیا دوبل دوبل پولم سا داسی کلی را سارا دو اس دویم سٹیپ دیکھا دوبل پولم سا دو بل پو از دو بند کٹا کی دری ٹکون را لے صحیح دا دو بل پو لمسا دا سکلی را سرا دو بل پو لمسا دا سکلی را سرا اس دیا کی مطلب مونگ با کٹ والی ہو پاسا دا کڑا اشوا دا منس کی دری کی خالی زیم مرگور ہی مطلب دو بل پو لمسا دا سکلی را سرا دبل پلم صدا سکلی را سرا عزاز مطلب خالی جائے لا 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 لا
دا کم دی دام آسان دی لا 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 بن زل کی دری ٹکونا ازا زل کی دری ٹکونا بنزل کی دری ٹکونا ازازل کی دری ٹکونا دی پردے کی دو ٹکونا پدی پردے کی دو ٹکونا آزاد بم کیا اٹک دبل پلم صدا سکری را سرا دبل پلم صدا سکری را سرا لا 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 گمان حرام نے خوب گمان حرام نے خوب گمان دا سیدے گمان حرام دے خو گمان داسې دے مطلب گمان حرام دے خو گمان داسې دے مطلب سزیم داسې خو جانان داسې دے سزیم داسې سجانان داسې مطلب دا د اغه پشان د کړی د 2 میسه 14 سرنامې پشان دا صحیح ده نو مطلب موږ سرنامه ز د کړی د کړی 2 میسه موږ الی دې ز د کړمرګو امید لرم چې خوشحال شي به عثمان لکه اجازه مله به انده ویډیو کې الله فامان